السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہو نن با منگ تاسو تا پا دی وڑو توتیانو باندے خبر اکو چی دا با سنگ ساتو دا با سنگ بچی چی دے که دا نرو دا خد سنگ پتہ لگی دی کم دے که خوشحالی غط پنجرا که وڑا که گران ملگرو دا توتیان چی کمی دی تا منگ استیلیانو ویلی شو دی تا منگ بجرین ویلی شو او وڑا توتیانو مت ویلی شو نو دی چی کم دی خو زیاد تر خوشحالی یو زی وی و یو زی که دی که پیدا داوی چې خوراک پر لک کیا خوراک پر لک خرابی گی او خوند بم دیر کی شور بم دیر کیا او دی خوشحال می او پا یو لوخو کی چکم دینو دی خوراکم کی دی یو بلدون نویا تساتنو مسئلہ دادا چی دی پکار دای چی پا جنی کی خب پا گرم دے کی بیا دکا چی دا کمزوری دا غریبانان دا سرده دا تینگی نویا او پا گرمے کی چکم دینو دی په یخ ځای کې په کار وي ځکه چې دې ګرمې ته هم د ټینګې نه وي یا بل دې چې کوم دې په یو ټایم باندې په منګي کې څلور پنځه شپږ اګې چې یا بچی راوړي ما نو په کار دی وي چې دې تاسې نرم خوراک په کار وي لکه مطلب باجرې سروته بیا د جوار وړم کې خودی شو ګیام مته کې خودی شو شوتل او ساګو مته کې خودی شو نو دغه د دې خوراک دی د دې لپاره د مصالې خزانه نه وي په کار د دې لپاره دا فکر و لوخ پکار وی یعنی خزانه پکار وی خود دا فکری والا دا خط والا نو آغی که دی دیر دیاد خوشا لگیا پا دی که پیدا داوی چی دی کلا بچی واچی یا نو دی حاغ بچی تقریبا دیر مرغی داوی چی دی پا یوزه بانده لگیا پا تی شده که دا نر و دا خز پرا خواه نو دا نر دا کوز دا پاس دی چی کم دی دا شین وی او دا خز دا کوز دا پاس دی چی کم دی دا سپین وی نو یو پیخچان دا غم دی بل پیخچان دا دی چی دا من کل راتین کو او د دې د خپل منس کې کم دی ویني د خځې چې کم دی داږي کې بس دی وی د ماده یعنی داګه مطابق دی به یو ډډ وي او د نر چې کم دی نو په دغه دی کې باډو کې وي نو داګه دغه پخچانوم کیږي بل دې چې کله په یو پنجره کې وي نو خوشاله خوې خو اکثر به د یو بلګه خرابې مطلب دی کې یو داسې مادي وي چې هغه په ټولو منګو باندې ګرځي او صرف خوند لري بدماشي کوي نو دا آری خزانی ناغاگی که تر اغوردی او ماتی گی نو پاغی بانده توتیانو تم نقصان ملاوی گی دی پی خپکی گی ما بعضی بعضی خبکی دا سی بدماشانی وی جی منگی تا لرشی او کم مادی پاگو ناسی نو آغا بلکل راگیر کی او آغا پاغ منگی که مل کی اکو بچی وی او کم موری ولی ناغا مل کی نو کوشش پکار وی چی دی دا سی خطرناک توتی دا دی پنجره نلری کول پکار وی آغا دا طولو دا پارا نقصان وی خ خبر دا وی چی دیل دا دوائی خیالم پکاری دکا چې څنګه موږ انسانانو باندې تب ټوخی را دینو داسې پدی باندې او نازل راشي چې هغه نازلې سره د دې سپېمې بندې شي نو هغه په وجه باندې دی بیا سانی شي غسته عمر شي دا هغه د پاره بیا د دوايي ملاويږي او یو قسم ګولې د ویبرومایسین او هغه په خپل استعمالو ما خپل ما زیات تر مرغو ته اچو ما چې کله ټوغرا ټوغه شي نو زیات تر گزاره به کې دا هغه سره وشي ګرانو ملګرو که زموږ دا ویډیو ستاسو خوښه شي نو زموږ چینل ته لایک یا سبسکرایب کړئ چې چرته مو سره خاطر بادو سره وسلام د خپل مونږ د 10 ډیر زیات خیال ساتئ.